بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به ان شاء الله مونږه د فرست ایئر د بایولوژي نوبل ټاپک ډسکس کوو. د ټاپک نوم دی سپورټ ان پلانټس. د سپورټ باندې ځان پوهیږئ. د سپورټ معنی سهارا ده. سهارا دې ته وایي لکه بالفرض کو دا ډسټر مال کې نیولې په هوا کې ګرم دا ډسټر که په دې هوا کې داسې دی نو مطلب دې ته سپورټ ملو دا ځکه داسې ولاړلی که دې نه فرض کې دا سپورټ دی ته اوس څه نه ملو دی زما دې لاس نه دا زه پرېږدم دې نه زه لاس درې کوم نو مطلب زه نه سپورټ درې شو وخت ګوره سپورټ یو داسې سټرینث دی یو داسې طاقت دی چې دا یو ارګینزم ته میلاو شي او د دې طاقت یا د دې سټرینث په مدد سره دا جاندار خپل شیپ برقرار وساتي نو دې ته موږ وایو سپورټ. لکه فرض کا دا زموږ څه پلانټ دی نو که دا بوټی ته داسې ښکاري چې دا تنه یې داسې سیده ده ټیک ده دا پاڼه داسې تله ډنډر او دا پاڼه بیا داسې ولاړه پلنه دا د یو خاص شکل دی که نه نو دا خاص شکل د دوی د څه د وجې نه دس از بیکاز اف سپورټ مطلب دیو ته خاص سپورټ ملاو شوی دی ځکه دیو دا شکل داسې دی. اوس دې لکه دا موږ د بوټو خبرې کوو نو دا بوټی دی دې بوټو ته دا سپورټ چې کوم دی دا سپورټ څنګه میلاویږي په دې به خبرې کوو. نو زموږ سره دوه قسمه بوټي دي یو بوټو ته موږ وایو نان لګنیفاید پلانټ او بل زموږ سره دی لګنیفاید پلانټ. د نان لګنیفاید پلانټ ته وګورئ نان لګنیفاید پلانټ هغه پلانټ دی لکه فرض کړه دا زموږ یو بوټی دی د دې بوټي نه ما دا خولۍ راواخیسته کلیر ده او د دې خولۍ دا زموږ سره دی سیلوال نو دې سیلوال کې به د دیو لګنین نه لګنین زموږ یو قسم کاربوهایډریټ دی دا لګنین په دې سیلوال کې به د دیو لګنین نه نو دې داسې بوټي چې د هغو بوټو په خولیو کې په سیلوال کې لګنین نو دغه بوټو ته موږ وایو نان لګنیفاید پلانټس. اوس لګنیفاید پلانټس ته وایي لګنیفاید پلانټ هغه پلانټ دی د دې اپوزیټ دی مطلب فرض کا دا زموږ څه بوټی دی د دې بوټي نه موږ دا راواخیسته خولیه او په دې سیل کې د بوټو دا سیلوال دی او په دې سیلوال کې د دې وي لګنین چې لګنین پکې نو داسې بوټو ته موږ لګنیفاید پلانټ وایو. ښه جناب نو دلته کې چې اوس داسې بوټي چې هغه نان لګنیفاید دی په هغو کې ځان یو خاص سپورټ بوټو ته میلاوي او په لګنیفاید پلانټ کې بوټو ته ځان یو خاص سپورټ میلاوي نو موږ به په دغه باندې خبره کوو. نو اوس به موږ خپله خبره شروع کوو د نان لګنیفاید پلانټ د سپورټ چې په نان لګنیفاید پلانټ کې بوټو ته سپورټ څنګه میلاویږي. نو دې ته وګورئ دلته کې ما لیکلی ټارګټ پریشر ورڅه ته وایي لکه سپوز دې ته وګورئ دا زما څه بوټی دی د دې بوټي نه ما راواخیسته دا خولیه په دې خولیه کې دلته کې دا بار زموږ سره دی سیلوال نو په دې خوله کې دنده یو سی هغه ته موږ وایو ویکیول څه شی ورته وایو ویکیول. دې خولې ته د بار نه ورځي اوبه دا بار دې ته وګوري ټیک ده دا اوبه روانې دي نه دنده د دې نه بیا دنده او دې نه بیا دنده دې ویکیول ته رالي. د ویکیول چې دا کومه فرده ده ګوره دا سیلوال دی دا سیل ممبرین دی دا سایټوپلازم دی او په دې سایټوپلازم دا ویکیول دی او په دې ویکیول کې دا ویکیول چې کوم چاپیره پرده ده هغې ته موږ وایو ټونوپلازم. دلته کې په دې خولې کې داسې چلي چې په دې سایټوپلازم کې بار وي پوټاشیم آین څه شی وي پوټاشیم آین پکې ډېر شی پراته وي نو دا پوټاشیم آین دې ویکیول ته دنده روان شي. زه دا ویکیول لږ بار ته راوباسم چې دا زه تاسو لږ زوم کوم لکه فرض کړه دا زموږ څه ویکیول دی د دې ویکیول نه بار دلته کې ډېر شی څه پراته دي پوټاشیم آین پراته دي نو دا پوټاشیم آینز د اکټیو ټرانسپورټ په مدد سره دنده په زور باندې دراله دنده دراله تاسو ته پته ده اوس د سلوټ پوټینشل او د واټر پوټینشل په باره کې ما تاسو ته خبره کړې ده دنده په دې ویکیول کې څه شی شو د سلوټ مقدار پکې زیات شو چې سلوټ مقدار پکې زیات شو نو دا قانون دی چې چېرته سلوټ زیات وي هلته به اوبه ځي چې چېرته سلوټ زیاتېږي هلته به پسې اوبه ځي. نو دلته کې په دې شي کې د سلوټ مقدار د پوټاشیم آین سیوا شو نو د بار نه اوبه راغلې دلته کې دلته کې راغلې او دنه به اوس دلته راننوځي نو مطلب دلته کې دې ویکیول کې دنده د اوبو مقدار سیوا شو د اوبو مقدار سیوا شو نو دلته کې د دې اوبو یو پریشر پیدا کېږي مطلب دا اوبو په دې ټونوپلاست باندې دغه پریشر پرې باسي بار ورته زه اوس دا خولې ته ځم بار ورته دا سیل ممبرین دی او د سیل ممبرین نه ورته بار بیا دلته کې دا دی دغه سیلوال ده نو دلته اوس وګورئ دې اوبو په چا باندې پریشر پرې باسته په ټونوپلاست باندې ویکیول چې کومه د فرده ده په دې باندې چې کله په دې باندې پریشر پرېوت نو دا به د پوکڼې په شان داسې ورو ورو غټېږي چې غټېږي نو د دې زور به چاله ځي د دې زور به ځي سایټوپلازم یا چې کوم دلته کوم خولې کې سایټوپلازم دی دې له به زور ځي او سایټوپلازم چې زور ځي نو هغه به په چا زور بیا اپلای کوي په سیل ممبرین باندې که نه او سیل ممبرین به په چا زور اپلای کوي په سیلوال باندې
هلته خو سیلوال زموږ سره یو مضبوط او کلک غوندې څیز دی نه خرابېږي نو دا به رسې زور واخلي ټیک شو نو ټولې خولې به رسې وپړسېږي د څه د وجې نه بیکاز اف ټارګټ پریشر باندې تاسو پوه شئ دلته کې پوټاشیم آین د اکټیو ترانسپورټ په مدد سره ویکیول ته ننوته ویکیول کې د پوټاشیم آین مطلب د سلوټو مقدار سیوا شو د بار نه پسې بیا اوبه راتلل شروع شو اوبه راغلې دلته کې د اوبو د وجې نه په ویکیول کې پریشر سیوا شو چې پریشر سیوا شو نو څنګه چې پوکڼۍ کې ته هوا ورکې نو ورور پریشر سیوا کې پوکڼۍ به غټېږي دغه شان به دا ویکیول هم غټېږي چې دا ویکیول غټېږي د زور به سایټوپلازم راځي د سایټوپلازم زور به ځي سیل ممبرین له او سیل ممبرین زور به ځي سیلوال له د دې سیلوال مضبوط دا مطلب دا زور برداشت کوي نو دا خولې به داسې په یو خاص شکل کوي نو د دې په بعضې بوټو کې زموږ سره چې کوم هاربیشس پلانټ دی اوس دا خبره یاد ساتئ چې مطلب دا نان پلانټ کم پلانټ دي هاربیشس پلانټ مطلب هغه پلانټ چې هغو کې د لرګي تنه نه وي لکه هغو کې د اوټ نومي سیز د رقم نه لګي نو دا سپورټ به دیو ته د دې ټارګټ پریشر نه ملاویږي په نان لیګنیفاید پلانټ کې تاسو ته سپورټ د بوټو نه د څه شي نه ملاویږي د ټارګټ پریشر د وجې نه ټارګټ پریشر هم دا قیصه ده نو دا به بچا کې کېږي هاربیشس پلانټ کې دا هاربیشس پلانټ ما تاسو ته ویل چې هغه بوټي چې په هغو کې د لرګي تنه نه مطلب کومه دا کچې بوټي لکه اوږې پیاز اټسټرا ډېر شی بوټي دي بهرحال په دې کې به دا بوټو دا سپورټ دي تر ټارګټ پریشر نه ملاویږي lignified اوډي پلانټ وایي مطلب lignified اوډي پلانټ هغه چې هغه کوم بوټي کې مخولي دي په هغه خولي کې مطلب زیاتر سیلوال کې لګنینی دغه بوټو ته لکه مطلب غټ بوټو ته سپورټ څنګه ملاویږي نو دغه باندې خبر کوم نو دې lignified اوډي پلانټ سپورټ د سو ټیشو دي درې قسمه ټیشوز دي دا غنو ته ملاویږي هغه ټیشو کې یو ټیشو دی کولنکایما ټیشو بل سکلرنکایما ټیشو دریم دی Vascular tissue په دې کې چې کوم اولنې کوم ټیشو دی دې باندې به خبره کولنکایما ټیشو ګوره ټیشو تاسو اول پیژنئ ټیشو موږ دې ته وایو چې مختلف ډیفرنٹ خولي راجمع شي او دا خولي یو ګروپ جوړ کړي دغه ته موږ څه وایو ټیشو ته وایو لکه فرض کړو دا زموږ سره اوس کولنکایما ټیشو دی دا خولي ډېر ښه خولي راجمع شي دا ټیشو موږ جوړ کړلی نو په دې ټیشو کې چې کومه خولي دي خولي ته موږ وایو کولنکایما سیلز سی نه څه مطلب کولنکایما سیلز دا کولنکایما سیلز چې کوم لري دا لیوینګ سیلز دي لکه دا ژوندۍ خولي دي دا ولې ژوندۍ خولي دي دا ژوندۍ خولي په دې وجې لکه فرق دا زموږ یو خولي ده په دې خولي کې دا سیل ممبرین دی دا پکې دننه سایټوپلازم دا نیوکلس دی نو نیوکلس او سایټوپلازم شریک موږ پروټوپلازم وایو نو په دې کې پروټوپلازم اویلیبل یې پکې ځکه دې موږ لیوینګ سیل وایو بل تیکن سیل وال دې ته وایي چې په دې کې کوم سیل والي لکه فرض کړئ دا سیلوال دی زموږ سره د دې دا سیلوال پیوړي تکټ ها دلته کې د دې کولنکایما ټیشو چې کوم خولي دي په دې خولي کې پرایمري سیلوال ګور سیلوال دوه قسمه کې دي چې بعض بوټي کې مطلب یو بوټي کې پرایمري سیلوال هم کې دي شي او سیکنډري هم کې دي شي بعض بوټي کې سیکنډري سیلوال نه صرف پرایمري سیلوال وي نو په دې کولنکایما ټیشو کې چې کوم خولي دي په هغه خولي کې صرف پرایمري سیلوال پریزنټ دی مطلب دې کې اوس سیکنډري سیلوال نشته دی ایٹ پریزنټ ان کارټکس او دا کولنکایما ټیشو په بوټي کې په کومه علاقه کې لکه فرض کړئ که ته دا تنه راواخلي کټې کې اول کې اپیډرمس بیا پسې کارټکس بیا پسې انډوډرمس نو تا ته به دا ټیشو په کارټکس علاقه کې ملاویږي په کومه علاقه کې په کارټکس کې د دې اکرنس اوس وایو مطلب چې کومه علاقه کې انډر اپیډرمس لاندې بیا کارټکس دی نو په کارټکس ته ملاویږي خو دا په بوټي کې په کومه علاقو کې مطلب زیله تنه پاڼه شاخونو کې دا په کومه علاقو کې یانګ سټیم مطلب د سیستم چې هغه لرګی شوی نه دی کلک شوی نه دی هغه یانګ سټیم کې تنکۍ چې کوم تیغې غوندې کې بوټي دغه حصه راغی ته فیټیول څه ته وایي فیټیول دې ته وایي لکه فرض کړه دا زموږ بوټی دی د دې بوټي دا پاڼه ده دې پاڼه چې په دې کوم ډنډر دا کلکه شوې ده دې ته موږ فیټیول وایو نو دا کولنکایما ټیشو په دې فیټیول کې هم ته میلاویدی شي د دې نه علاوه لیف وین په دې پاڼه کې بیا چې مخکې دا وین داسې تللی دی نو په دې کې هم تا د کولنکایما ټیشو میلاویدی شي دا خبره شوه د دې کولنکایما ټیشو موږ کار وایو کار خو دغه کار دی چې مطلب موږ سپورټ اینډ پلانټ وایو نو مطلب د دې کار سپورټ سټرکچر مطلب د بوټي د سټرکچر هم د دې کولنکایما ټیشو د وجې نه دی سپورټ ورکوي سټرکچر ورکوي سټرینث مضبوطیا هم ورکوي فلیکسیبیلیټي ګوره بوټی دی په دې بوټي دا په دې ځمکې د پاسه ولاړ دی که نه
کلیر نو دې دلته کې ایر چلیږي، د دې طرف نه هوا چلیږي. نو تاسو که سوچ وکړئ دا پاڼې داسې وړي بیا په خپل ځای باندې ولاړي. نو دې کې فلیکسیبیلیټي، دې بوټو کې دا فلیکسیبیلیټي یا په دې پاڼو کې یا په دې تنو کې یا په دې شاخونو کې دا فلیکسیبیلیټي د چا د وجې نه ده؟ دا د دې کولنکایمه ټیشو د وجې نه. لکه دا فلیکسیبیلیټي ورکوي چاله پیټیول له دا پاڼه داسې راکښته کړه، دا به واپس خپل ځای کې ته لاړې، ځکه په دې پیټیول کې کولنکایمه ټیشو ته دې د وجې نه دې ته لچک میلاو دی. لیف وینز دا په دې کې هم د ینګ سټیم او تنکۍ تنو کې هم فلیکسیبیلیټي د چا د وجې نه؟ د کولنکایمه ټیشو د وجې نه. اوس راځي سکلیرنکایمه ټیشو. سکلیرنکایمه ټیشو هم د زموږ سره مطلب مختلف خلیې، لکه دا خلیه ده، دا خلیه، مختلف خلیې راجمع شي، نو دا زموږ سره جوړ کړي شي یو ټیشو. مختلف خلیې چې راجمع شي ټیشو جوړوي که نه، څنګه چې دا راجمع شوي. نو دلته کې دا کومه خلیې چې دي دا د دې خلیو خبره کوم، دا خلیې به وي ډیډ، دا مړې خلیې دي. ولې مړې خلیې دي؟ ځکه چې په دې کې پروټوپلازم اولېږي، وروسته چې بیا ټیم پیاوړي نو د دې خلیو نه پروټوپلازم چې کومه دی هغه ختمېږي. دا خلیه ده، نو د دې خلیو نه دا پروټوپلازم څه شي؟ ختم شي. لکه پروټوپلازم سیکنډري سیل وال، په دې کې ګوره ما تاسو ته مخکې ویل، لکه فرض کا دا خلیه ده او دا شو د یو سیل وال، زه به دا یو مطلب پرایمري سیل وال او دا به سیکنډري سیل وال. نو په دې کې سیکنډري سیل وال دا دی چې دا پرایمري سیل وال ستاسو د پوهې لپاره، او دا پسې څوک دی بل؟ دا سیکنډري سیل وال. او دا سیکنډري سیل وال د چا نه جوړ دی؟ دې کې مطلب لګنین دی. څوک دی پکې؟ لګنین. ګوره سیلولوس په ټول سیل والو کې وي، خو په چا کې به اوس بیا لګنین وي او په چا کې به نه. سیلولوس به پکې خامخا وي، خو دې کې اوس زیاتې څوک دی؟ لګنین. او پریزنټ ان زایلم، مطلب دا اوس په کومه علاقه کې تاته میلاویږي. دلته کې که تاسو بوټی کټ کې، که تنه کټ کې، که پاڼه کټ کې او که زیده کټ کې، اول اپیډرمس، بیا کارټیکس، بیا انډوډرمس، بیا پیت، بیا پسې زایلم او فلویم. نو تاته به دا سکلیرنکایمه ټیشو په زایلم علاقه کې میلاویږي. کلیر ده؟ دې سکلیرنکایمه ټیشو کې چې کومه خلیې دي دې ته موږ وایو سکلیرنکایمه سیلز. سکلیرنکایمه سیلز، او دا بیا دوه قسمه خلیې دي، یو دی فایبر او یو دی زموږ سره سکلیرایډ. د فایبر د خلیې ته اول ګورو. د فایبر چې کومه خلیې، دا خلیې به داسې الانګیټ وي. الانګیټ مطلب داسې اوږدې به وي، داسې کلیر، داسې اوږدې به وي. او تک لګنیفاید ویل، او دوی چې کوم بیا سیلوال دی هغه سیلوال به د دوی صحیح تک وي او لګنیفاید وي، مطلب لګنین به پکې ډېر زیات وي. دا خلیه ده سیل ممبرین د سیلوال او پیړ او لګنیفاید دی. ها د دې فایبر خلیو څه کار دی چې دا کوم بوټی دی، بوټي ته انټرنل چې کوم میکانیکل سپورټ میلاویږي یا سهارا میلاویږي، هغه د دې فایبر د وجې نه میلاویږي، فایبر سیل د وجې نه. دویم به چې په دې ټیشو کې چې کوم دغه دی د سکلیرایډ سیلز دي، سکلیرایډ سیلز پاس دا د سکلیرایډ سیل دي. نو دې سکلیرایډ سیلز دا لنډې وي، لکه دا داسې اوږدې خلیې وي که نه، او دا خلیې زموږ سره وي لنډې، داسې وړې شارټ هارد، او دا خلیې ډېرې زیاتې سختې وي. او دې خلیې ته موږ سټون سیلز هم ویل. سټون سیلز مطلب کمرې په شان سخت دي. لکه فرض کړه تاسو غوز راوالئ، غوز کې دنده چې کومه چغري د خوراک هغه شی، هغې نه بعد چې کوم دا کور دی، دغه کور د چا نه جوړ دی؟ دا د سکلیرایډ سیلز نه جوړ دی. نو دا فایبرز بوټي د ټوټل بوټي ته تنې ته یا شاخ ته مطلب سپورټ ورکوي. او د دوی څه کار دی؟ دا چې کوم فروټ دی، په فروټ کې کوم د زړه جوړېږي او په زړه د پاسه چې کومه پروټیکټیو کور جوړېږي سخت، مطلب د غوز مثال مې درکړو، د هغې نه پاس کوم هغه کلک لرګي په شان هغه هغه پروټیکشن هغه کور وي، هغه د چا نه جوړي؟ هغه د سکلیرایډ نه جوړي. نو دغه به تاسو په دغه علاقه کې میلاویږي. ښه، دا شو د سکلیرنکایمه ټیشو خبره. اوس دلته کې د دغه له راشئ، واسکولر ټیشو له راشئ. واسکولر ټیشو چې کومه دی په هغې ما تاسو ته خصوصي لیکچر کړی دی. واسکولر ټیشو زموږ سره بیا په دوه قسمه، یو دی فلویم او بل دی زموږ سره زایلم. نو د فلویم دا کار دی چې هغه په بوټي کې د کوم ځای کې خوراک تیارېږي، هغه ځای کې به خوراک د جسم مختلف علاقو ته وړي، دا د فلویم کار دی. لکه دا بوټی په دې بوټي کې زموږ سره فرض کړه دا فلویم دی او دا پکې زموږ سره دی زایلم. نو دې فلویم د خوراک د وړلو نه علاوه بل د میکانیکل سپورټ. بیا پسې زایلم دی. زایلم زموږ سره چا قسمه د سیل نه جوړ دی. ګوره دلته زه تاسو د فلویم او د زایلم په پوره ډیټیل نه یم. د دې په باره کې خپل د فلویم په باره کې ځان لیکچر شوی دی، د زایلم په باره کې ځان لیکچر شوی دی.
نو دلته کې بیا خصوصي زایلم چې کوم دی زایلم ډیر زیات غټ سپورټ ورکوي بوټي لکه دا د سیده لکه فرض کا مونږ دلته کې چاته په دې بلډینګ کې چې کوم پیلر ودرو پیلر نو دې پیلر کې مونږ دلته سریاګانې ودرو ټیک شو او هغه ته بیا د ساړ نه سپورټ ورکوي بیا پکې دا سیمټ باجره ورته دا کلک شي نو کته د دې شي کې دا دغه د درېږي دا سریاګانې ټیک ده دا دومره کلک نه دا پیلر نو دلته کې دا لرګیج دا کومه بوټي دی بوټي کې چې کومه دا تنه ده دا تنه که زیاته سخته ده دا بیکاز اف زایلم دا زایلم په دې کې داسې کردار دی لکه سټیل راډ نو اوسپنې راډ څنګه په پیلر کې کردار ادا کوي دغه شان په دې بوټي کې دا کوم ولاړ سپورټ ته ملاوه دي دې ته زایلم د وجه نه هم سپورټ ملاوه زایلم کار بل دا دی چې په بوټو کې ځمکې نه به پورته ووړي خو بل کار یې میکانیکل سپورټ دا خبره ما تاسو ته الریډي کړې دي نو زه امید کوم تاسو به په سپورټ امپلانټ په ټاپک پوه شوي وئ انشاءالله بیا به بل ټاپک ملاقات کوو تھینک یو الله حافظ